دا استانبول جوړیدونکې کانفرنس د افغانانو په زړونو کې هیلې راټوکولې دي او دې ته لیوالتیا پیدا شوې ده چې روان وضعیت کې به بدلون رامنځته کیږي. خو دغه بدلون هم په داسې مهال غوښتنه کیږي او هیله یې کیږي چې طالبانو خپل ګډون په دې کانفرنس کې تر دې مهاله رد کړی دی او نړیوال لا هم هڅه کوي تر څو طالبان په دې بهیر کې ورګډ شي او بالاخره د افغانستان سولې لپاره یوه حل لاره ولټول شي. دا په داسې حال کې ده چې نړیوالو سرتیرو حضور هم کابو 15 میاشتې له هغې نیټې څخه وځنډېده چې کومه په دوحې کې طالبانو له امریکا سره پرې هوکړه کړې وه. خو اوس مهال که چیرته جګړه خدای مکړه شدیدېږي، نړیوال سرتیری هم د وتو په حال کې وي او دغه راز کنفرانس چې د افغانستان د سولې په اړوند جوړېدونکی وي په دې کې هم طالبان ګډون نه کوي، بالاخره وضعیت څنګه انځور کیدای شي وروسته تر دې چې دا مې لومړۍ نیټه رارسېدونکې ده او وضعیت به په څه ډول وي؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم. له ښاغلي شکر الله لودین، سیاسي چارو شنونکی او د بریتانیا د سفارت د بهرنیو چارو د وزارت له کارکوونکي سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. ښاغلی لودین سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. مننه. مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی لودین، دا چې د استانبول ناستې لپاره ډېرې هیلې راټوکېدلې دي خو طالبان چې یو اصلي لوری د جګړې دی دا ګډون نه کولو خبره رامنځته کوي، نو څه فکر کوي چې وروسته تر مې میاشتې او یا چې دغه کنفرانس جوړېدونکی دی طالبان پکې ګډون نه کوي، د افغانستان وضعیت څنګه ارزولی شو؟ په ترکیه کې د ترکیې هېواد، د قطر او د ملګرو ملتونو په منځګړتوب دا کوم کانفرانس چې څلېرویشتم د دې میاشتې تاریخ لپاره دایر شوی دی، دا واقعا یو مهم کانفرانس دی دواړه اړخونو ته او باید دواړه اړخونه پکې ګډون وکړي او افغان حکومت منلی چې پکې ګډون کړي، طالبان باید هم د دې موقع نه ګټه پورته کړي او پکې ګډون وکړي. او بې له شکه چې دواړه خواوې باندې د سیمې او د نړۍ نفوس او ځینې فشارات وارد دي، او که دوی رښتیا هم غواړي چې دغه د کلونو جګړې ته د پای ټکی کېږدي، نو یوازینۍ لاره همدغه ده چې په همدغه کانفرانس کې برخه واخلي او خپله کومې غوښتنې چې لري هم نړیوالو ته او هم افغان حکومت سره یې شریک کړي او ورباندې مخکې لاړ شي. او که چېرته پکې ګډون ونه کړي نو بې له شکه چې امریکا دا پرېکړه کړې ده هغه خپل ځواکونه وباسي. په هماغه ورځ چې امریکا دا پرېکړه وکړله بیا د هغه نه وروسته د ناټو مشر هم اعلان وکړ چې ځواکونه به وباسي، نو بهتره ده چې په دغه کې ګډون وکړي او نه لکه د بون کانفرانس غوندې همسي یو طرفه مخکې لاړ شي. بله، خو وضعیت او سیاستونه څنګه ارزیابي کیدلی شي ښاغلی لودین؟ دا چې طالبانو په زغرده په دې کانفرانس او دې ته ورته نورو کانفرانسونو کې چې د افغانستان په اړوند پرېکړې کیږي وایي چې موږ ګډون نه کوو او خپل چمتووالی یې نه دی ښودلی، هغه هم په داسې مهال چې د مې لومړۍ نیټې ته نږدې کېدونکي یو نړیوال سرتیری نه دی وتی، یعنی که چیرته دوی سترګې پر لاره ول چې آیا دغه کار امریکا کوي که نه کوي، خو امریکا په زغرده خپل سیاست واضح کړ او د 15 راتلونکو میاشتو په لړ کې د سرتیرو د ایستلو یادونه وکړله. آیا طالبانو کې دلته نرمښت موږ او تاسې به لیدلی وشو چې بالاخره باوجود د دغې نیټې د اعلان سره هم دوی په دغه راز کنفرانس کې ګډون وکړي؟ طالبانو خو تر اوس دمه پورې هغه د نه ګډون اعلان وکړ چې دوی پکې ګډون نه کوي، خو امکان شته چې د سیمه د ځینو هیوادونو او د نړیوالو فشارونو په نتیجه کې دوی زړه ښه کړي او په دې کې ګډون وکړي. خو تر اوسه پورې داسې معلومه نه ده، شاید دوی خامخا به ګډون نه کوي، خو که چیرې هغوی چې د چا د نفوس تر لاندې دي او هغوی وغواړي چې دوی پکې ګډون وکړي کولی شي، او چې هغوی وغواړي ګډون پکې ونه کړي نه شي کولی. خو بهتره دا ده چې نه یوازې د هغه سیمه ییزو هیوادونو ګټو ته هغوی وګوري چې هغوی غواړي، بلکې د افغانانو ګټو ته هم وګوري او د افغانانو قربانۍ ته هم وګوري او پکې برخه واخلي. نو نړیوال خو دا کانفرانس دایر کړی دی او امریکا غواړي د هغوی طرحه هغه ده معلومه ده چې خپل ځواکونه وباسي او دغه کانفرانس به یو غټ ګام وي تر دې چې تر څو ځان ته یو لاره جوړه کړي او خپل ځواکونه وباسي. بله، خو ښاغلی لودین اوس مهال که چیرته طالبانو په زغرده په دغه کنفرانس کې د نه ګډون یادونه وکړله، له دې سره هم مهاله طالبانو د دې یادونه هم کړې ده چې هر ډول عواقب د مې له لومړۍ نیټې وروسته چې رامنځته کیږي دا به د امریکا له غاړې وي او مسؤلیت به یې امریکا پر غاړه باندې اخلي.
کچیرته جګړه خدای مکړه شدیدیږي نو دلته موږ تاسو د امریکا ماموریت بشپړ ګڼلی شو یا دا چې نه ممکن امریکا دلته افغان ځواکونه یوازې پرې نه دي ولس یوازې پرې نه دي او د دغه وضعیت د کابو کولو په هکله ګام پورته کړي؟ ځینې خطرات موجود دي، دومره هم نه دي څومره چې موږ او تاسو یې تشویش کوو. په دې خاطر د امریکا اوسنی ولسمشر جو بایډن د کلونو را په دې خوا دا غوښتل چې خپل ځواکونه وباسي او د هغه د کمپاین یو کمپاینی شعار هم دا و چې زه به ټول خپل ځواکونه له افغانستان وباسم، د افغانستان جګړې ته به پای ټکی ږدم او بیرته به یې کور ته راوړم. نو دا هم طالبانو ته جوته ده او هم ټول اړخونو ته چې امریکا نور په افغانستان کې نه غواړي چې پاتې شي، غواړي چې خپل اساکر وباسي. همدله خاطر دوی نه یوازې چې په قطر کې د صلح خبرې روانې کړې، بلکې د قطر د صلح د خبرو د کامیابیدلو لپاره دوی دغه په ترکیه کې هم هغه د کانفرانس نیسي او غواړي چې دغه ته پای ټکی کېږدي او په دغه سوله ییزه توګه باندې ووځي او نه غواړي هغوی هم چې افغانستان یو بحران سره مخ شي. مګر هم افغانستان سره اوس هم هغوی مرسته کوي، نړیوال هم ورسره مرسته کوي، ناټو هم ورسره مرسته کوي. نو ځینې خطرات به موجود وي خو امریکا اوس هغه د خپل دریځ روښانه کړی وځي، نو بهتره ده چې پکې برخه واخلي او دوی هم موافقې ته ورسره ورسیږي. بله، خو اوس مهال کې که چېرته موږ تاسو دغه بهیر له هماغې ورځې څخه وڅارو چې په دوحې کې په لومړي سر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ په اړوندو مسایلو بحث او خبرې اترې وشولې، دوی په یو تړون باندې سلا شول چې نړیوال سرتیری به له افغانستان څخه وزي، خو اوس مهال د دغه تړون هماغې مادې ته طالبان اشاره کوي چې دا د امریکا لخوا نقض شوی دی او په هیڅ صورت په امریکا باور نشي کیدلی. که پنځو راتلونکو میاشتو کې هم د سرتیرو یادونه کړې، ممکن دغه نیټه هم وځنډولی شي او ځینې شنونکي هم په دې باور دي چې امریکا په هیڅ توګه نه غواړي چې افغانستان یوازې پرېږدي، بلکې په یو نه یو ډول به د دوی حضور دلته حتمي وي. د امریکا حضور د افغانستان په ګټه بللی شو اوس مهال شرایطو کې یادا چې نه وتلی. امریکا خو غواړي چې په سیمه کې په یو شکل نه یو شکل پاتې شي او خپل هغه نفوذ ولري په دې سیمه کې او مرستې به جاري افغانستان سره، خو په عین حال کې هغوی هم غواړي چې نور دغې جګړې ته د پای ټکی کېږدي او ووځي. او طالبان سره چې کوم مذاکرات له تېره کاله خلیلزاد پیل کړي دي، هغه د جو بایډن د حکومت نه و، هغه د ډونالډ ټرمپ د ادارې و. او امریکا هر هغه کار هر کله غواړي چې وی کی چې د امریکا ملي ګټو سره په ټکر کې نه وي، د دوی ملي ګټې پکې محفوظ وي. جو بایډن لکه څنګه چې ما وویل مخکې، هغه د دې طرفدارو چې خپل ځواکونه بیرته راوړي، نو دوی چې دا داسې دریز ونیو چې د ټرمپ د ادارې هغه کوم پرېکړه چې د طالبانو سره موافقه کړې وه د هغې متضاد دی، نو دوی ته کوم مشکل نه لري. دا دوی جو بایډن خپله غواړي چې څومره زر وشي کولی خپله ساکر وباسي، لکه څنګه چې خپل بهرنی چارو وزیر هم انتوني بلینکن افغانستان ته ولېږه او هم یې ولسمشر غني سره ولیدل او هم یې ځینې نورو چارواکو سره. نو دوی اوس جدي دي او غواړي چې ووځي. نو که چېرته ځینې خطرات هم موجود دي، نو کافي وخت شوی دی چې افغانستان امنیتي چارې ټول افغانستان ملي ځواکونو په غاړه اخیستی دی، نو دوی هم هغومره تشویش نه لري او د دوی اساکر هم زما پان باندې تقریبا شاوخوا 2500 تر 3500 پورې په افغانستان کې دي. نو که دوی چیرته و هم وځي، نو دوی په دې باور دي چې ځینې خطرات به موجود وي خو دوی مرستې به افغانستان سره جاري وي او دومره خطرات به نه وي لکه د تیرو لسیزو په شان. بله، خو ښاغلی لودین، امریکا اوس مهال یادونه کوي چې موږ خپلو اهدافو ته رسیدلی یو په افغانستان کې، خو په کور دننه بیا نظریات دا دي چې نه، امریکا چې په کوم شعار افغانستان ته راغلله، له ترهګرۍ سره مبارزه، القاعدې سره مبارزه، د نشه یي توکو په وړاندې مبارزه، یعنی دا هر څه په افغانستان کې لا هم شتون لري او روان دي. آیا رښتیا هم امریکا موږ او تاسو خپلو اهدافو ته دلته رسیدلی بللی شو یا دا چې نه دوی دا شعار و ملکې نور اهداف چې کوم درلودل ممکن هغو ته رسیدلی وي؟ امریکا خو د 11 سپتمبر د حملې نه وروسته چې کومه پرېکړه وکړله افغانستان ته راغلل، د هغو لوی هدف همدا و چې اسامه بن لادن او القاعدي ګروپ له منځه ویسي. دا لوی هدف و چې دا لوی هدف یې ترلاسه کړ. اسامه یې له منځه ویوړ، القاعده دومره نشته څومره چې په 2001 کې و. دا دوی لوی هدف و. او دا نورو ته چې تاسو اشاره وکړه،
تروریزم سره د مبارزې کم ستراتیژیا اجنډا وي دوی چې په افغانستان کې لرلې هغه د دوی په شتون کې او په نشتون کې هم کولی شي چې افغانستان حکومت سره مرسته وکړي او په وړاندې مبارزه وکړي او مخ په وړاندې لاړ شي یو ځای او دوی چې کوم اهداف وو هغه اکثره دوی په خپله وایي چې دوی ترلاسه کړي او نور دوی ته لازمه نه ده چې په افغانستان کې پاتې شي او مصارف هم ډیر زیات دي په بلیونونو ډالر دوی مصرف کړي او نور نه غواړي چې دا جګړه کې نور مصارف هم وکړي بله خو ښاغلی لودین اوس مهال په کور دننه د دغې نیټې له اعلان سره هم مهاله حتی د دې غږونه پورته کېږي چې خدای مه کړه که امریکا په داسې وضعیت کې افغانستان پرېږدي دلته د کورنۍ جګړې ویره ده آیا افغانان تیر تاریخ ته خدای مه کړه بیا ګرځېدونکي دي یا دا چې نه په هیڅ صورت دا به امکان ونه لري بلکې که امریکا دلته فزیکي حضور ولري یا ونه لري وضعیت به د دوی تر کنټرول لاندې وي تر 2023 کال پورې مالی ملاتړ به د دوی له افغان ځواکونو سره وي او دلته به هر څه په منظمه توګه مخ ته ځي پرته له شکه ځینې ستونزې او مشکلات به وي طالبان هم یو حقیقت دی او هم په افغانستان کې شتون لري او هم د سیمې ځینې هیوادونه یې ملاتړ کوي په یو شکل نه یو شکل باندې ځینې ویرې شته خو دومره هم نشته لکه کورنۍ جګړې به پیل شي او لکه پخوا په شان باندې کله چې روسیا افغانستان پرې خود امریکایان هم لاړل او بیا کورنۍ جګړه شروع شوه اوس افغانستان پخوانی افغانستان سره ډیر فرق لري اوس افغانستان سره نړیواله ټولنه ولاړ ده په ځانګړې توګه بریتانیا امریکا نور هیوادونه نړۍ کې سفارتونه لري نړۍ کې سیاسي شتون لري او نړۍ مرستې ورسره جاري دي کلونه نړیوال هلته وو نو فکر ونه کړم ما چې افغانستان به یو کورنۍ جګړې یعنی دا غږونه څه فکر کوي چې په کور دننه څوک پورته کوي او څوک د دې په هڅه کې دي چې نړیوال سرتیری دې ووځي او دوی ته د بیا یوه موقعه په لاس باندې ورشي ځینې شته هم په کور دننه او هم په سیمه کې هغوی نه غواړي چې افغانستان سولې پر وړاندې لاړ شي او همیشه به دا خپل غږ پورته کوي ځکه د هغوی خپلې ځاني ګټې په خطر کې وي او ځاني ګټې په خطر کې ګوري نو ځکه دا اوازې خپروي او تبلیغات کوي او غواړي په خلکو کې د ډار وهم واچي او خلک وډار کړي نو فکر ونه کړم دومره مشکل او ستونزې ایجاد شي او لکه څنګه مې چې وویل ځینې خطرات او ستونزې به وي خو هماغه لپاره ده چې د ملګرو ملتونو په منځګړتوب باندې هغه په ترکیه کې د امریکا په مرسته باندې قطر په مرسته باندې دغه د سولې د حمایت لپاره دا غونډه کېږي او د سیمې هیوادونه لکه چین روسیا پاکستان دا ټولې دعوت کړي دي او دوی هم غواړي امریکایان چې په دې متيقنه شي چې د دوی د وتلو وروسته نه ځینې ستونزې ایجاد نشي همدله خاطره دغه سیمه ییز غواړي چې همدغه کې انوالف کړي او دغه اکثرو هم غوښتل چې باید دغه د سیمې هیوادونه په د صلح په خبرو کې باید ګډون وکړي د خاطر د هغوی ګډون ډیر مهم دی او د هغوی نشتون کولی شي ډېرې ستونزې پر مخ ویسي او ښکاري هم داسې ایران هم غواړي چې دنه ملاتړ وکړي او هغوی هم نه غواړي چې کورنۍ جګړې او یا هم نور تروریستي ګروپونه هلته فعاله شي ځکه دا خطر یوازې افغانستان افغانانو ته بیا نه دی د سیمې هیوادونو ته هم دی چې هغوی بیا هم نشي کولی چې دنه ځان وژغوري نو بهتره ده چې ټول اړخونه په دې کې دخیل شي او یو د حل لاره وګوري چې نه هغوی یوازې هغوی ته سرخوږی شي بلکې افغانانو ته هم نشي بله خو اوس مهال د یو افغان وګړي په هیڅ غوښتنه څه کیدلی شي له طرفینو څخه ممکن ډېرې لوړو ژورو سره موږ تاسې مخامخ شو خو له دغو لوړو ژورو د تیریدلو لپاره څه باید وکړي دواړې خواوې دواړو خواو ته دا پکار ده چې په دغه کانفرنس کې ګډون وکړي او د یو داسې طرحې سره وړاندې شي چې هغه طرحه کې یو بالانس موجود وي هغه بالانس د سیمې د هیوادونو او د افغانستان په منځ کې او هم د طالبان او هم د افغان حکومت او کوښښ دي وکړي چې لومړی د اوربان اعلان کړي او اوربان سره د موافقې ته ورسیږي او له هغې نه وروسته باندې دوی چېرته موافقه په موقت حکومت کې او یا هم په غواړي هغوی راګډ کړي په دې حکومت کې چې هغې کې د دواړو طرفونو موافقه وشي او د افغانستان او افغانانو خیر په کې وي او راتلونکی په کې تضمین کېږي نو باید هغه لاره دوی خپله کړي
نه دا چې یو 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 اړه خپل طرحه او خپل غوښتنې په بل اړخ باندې ومني او بل اړخ د کوښښ کې په مقابل اړخ باندې ومني چې په نتیجه کې به دوی بیا موافقې ته نشي رسېدلی. دوی ته په کار ده دینه سالمه ګټه پورته کړي. دغه خطر هلته سیمې هېوادونه هم ګډون کوي، نړیوال هم شتون لري، ملګري ملتونه دي، امریکا ده، نو دوی ته یو ډېر ښه فرصت ده چې دینه باید پوره ګټه واخلي، نه لکه د بن کانفرانس غوندې چې یو ګروپ د ګټه واغستل او نور ګروپونه هم صفاتې شو چې تر ننه پورې هغه د افغانستان په جګړه کې ده او د هغه حل لارې هم په دې کلونو کې دوی پیدا نه کړله. نو دا یو ډېر ښه فرصت کېدلی شي او طالبان باید هم پکې برخه واخلي چې دې فرصت نه پوره ګټه واخلي، که رښتیا هم غواړي چې افغانستان کې سوله راشي او د جګړې طرف ته مخامخ کېني او د بحث ډایلوګ له لارې نه دې دغه مشکل حل کړي. په همدې هیله کور مو ودان، ښاغلی لودین چې له موږ سره مو برخه واخیستله او نظر مو راسره شریک کړو. Yeah.